د طالبانو له خوا د خوشحالۍ او پرمختګ څلور ښه خبرونه افغانستان مخ پر وړاندې جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. لومړی، سرپل کې د قشقري له نوو څاګانو د نفتو استخراج پیلیږي. د کانونو او پټرولیم وزارت وایي چې په نږدې راتلونکي کې به د قشقري له نوو او بیا رغول شوو څاګانو څخه هم د نفتو استخراج پیل شي. د کانونو او پټرولیم وزارت مسؤلین وایي چې دمګړۍ د سرپل د قشقري د نفتو د استخراج حجم د ورځې 400 میټریک ټنو ته رسیږي چې په نږدې راتلونکي کې به د نوو او بیا رغول شوو څاګانو څخه استخراج پیل شي، چې له دې سره به د قشقري څخه د نفتو د استخراج په حجم کې د پام وړ زیاتوالی رامنځته شي. د قانون او پټرولیم وزارت ویاند همایون افغان ویلي له چینایي شرکت سره د شوي تړون پر بنسټ اوس د قشقري سیمې د استخراج حجم 400 میټریک ټنو ته رسیږي، خو په نږدې راتلونکي کې به د دې استخراج حجم نور هم ډیر لوړ شي. دوهم، طالبانو د پاکستان بې کیفیته بیټرۍ رد کړي. د سټنډرډ ملي اداره وایي له پاکستانه وارېدېدونکي 3000 بې کیفیته بیټرۍ یې بیرته دغه هیواد ته ورګرځولي دي. یاده اداره وایي سوداګر دې هیواد ته باکیفیته توکي وارد کړي که نه له قانوني چلند سره به مخ شي. تر دې وړاندې هم طالبانو د پاکستاني چرګانو په وارداتو بندیز لګولی و. او دریم، چینایي پانګوال افغانستان کې د کاني موادو د پیژندنې لابراتوار جوړوي. یو شمېر چینایي پانګوالو د ریاست الوزرا د سیاسي معاونیت دفتر له رئیس سره په کتنه کې ویلي په پام کې لري چې په افغانستان کې د کاني موادو د تحلیل او پیژندنې لپاره یو معیاري لابراتوار جوړ کړي. د سیاسي معاونیت له دفتر څخه په خبرې شوې خبرپاڼه کې راغلي چې چینایي پانګوالو له رامنځته شوي امنیت خوښي څرګنده کړې او ویلي دي چې دوی به د قانون د اکتشافي مراحلو په برخه کې لویه پانګونه وکړي. په همدې حال کې د سیاسي معاونیت د دفتر رئیس په افغانستان کې د چینایي پانګوالو پانګه مهمه بللې او د هر ډول اسانتیاوو ډاډ یې ورکړی. او څلورم، ښه خبر دا چې د هیواد په کچه د 250 روغتونونو د جوړېدو لړۍ روانه ده. د عامې روغتیا وزارت سرپرست کندهار ته د خپل سفر په ترڅ کې ویلي چې اوسمهال د هیواد په کچه د 250 روغتونونو د جوړېدو لړۍ روانه ده. نوموړي زیاته کړې چې د هیواد په نوي ولسوالیو کې د ولسوالیو په کچه روغتونونه فعال دي او پلان لري چې په پاتې نورو ولسوالیو کې هم د ولسوالیو په کچه روغتونونه جوړ کړي. د ده په خبره دمګړۍ د هیواد په ټولو ولسوالیو کې د 250 بستریز روغتونونو د جوړېدو لړۍ روانه ده. د عامې روغتیا وزارت سرپرست زیاته کړې چې سلګونه کسان یې په بېلابېلو هیوادونو ته د تخصصي پروګرامونو لپاره لیږلي او دا لړۍ لا هم روانه ده.